نو باغه وخت یو شل منټاغه سی اووی او بیا دا مسواک غوته په خپل خلک کواله او مال خپل کرا کړ نو هغه خوان چې زغ وینا چورو کوم یار وینا خوان زما اوس په ماشاء الله ماشاء الله دا ویغه احسانات نعمت دې وکړې دې به بډا می خو आवाज به دا ماشاء الله کلم سلام دل برستا يم غلام دل برستا کلم سلام دل برستا دما دې وخت عمر چې دا میا شروع د سفر میا شو چې پیدا شوم اون چې بس 75 سال ته ورس د سپتمبر نه لګولان دې زمونږ یو میاش مخ کې انټرویو شو نو موږ شپږ نه افغانان بیا مولانا وی دیګر صاحب دا چې سمره دې کنه نو لکه وی دیګر صاحب بدا دې دا چې علي صاحب ته براغه وی چې عبدالرزاق ماستر نات نی ویلې نو زه آغاز نه د تقریر نه شروع کوم په نام د الله چې لوی بخوند کې مهربانه دی او کروڑونو درود شریف دی په آقا نامدار سردار دو جهان حضرت محمد مصطفی صلی الله علیه و آله و سلم باندې د الحاف استودیو په شیشه باندې د سید فواد شاه بچا سلامونه او نیکی هیلو منی د دې دوا سره چې زمون کتون کې د نړۍ په هر ګوټ کې خوشاله او آباد دوسی یم غلام دلبرستا کرم سلام دلبرستا په ارزو دي د دنیم صبح او شام دلبرستا ګرانو کتونکو نن موږ تاسو د پاره یو ډیر ښکلی او نوی پروګرام پیښ کوو دا غي نوم دی د ناتخوانانو او شاعرانو ژوند او فن په دې پروګرام کې موږ تاسو ته زموږ د صوبې مشهور ناتخوانانو او شاعرانو ته بلنه ورکو او اغي سره به دا غي د شخصیتاتو باره کې خبرې کوو دا غي د ژوند باره کې باغي سره خبرې کوو او اغي نه به هم خواږه خواږه ناتو نه ورو هم دې سلسله کې نن موږ خپل پروګرام ته زموږ د صوبې او د ریډیو پاکستان مشهور ناتخوان بلبل سرحد ماستر عبدالرزاق صاحب ته دعوت ورکړې ده راځي چې ماستر صاحب سره داغي د ژوند پاکلا خبرې اترې وکړو ماستر صاحب موږ تاسو ته د ناتخوانانو ژوند او فن پروګرام کې هرکلی او خیراله وایو وعلیکم السلام ورحمت الله وبرکاته وعنایته ومغفرته ماستر صاحب ژوند دم څنګه تیریږي الحمدلله د الله لوی احسان دی ډیر ښکلی تیریږي ماستر صاحب زموږ مینوالو ته خو نن لګوي چې تاسو د کوم ځای خپل په جنګلو وسره وکي جی الله باچا صاحب الحمدلله د الله لوی احسان ډیر لوی کرم دی چې زه د عمر زو شي دن کې خاجي چاغه وخت به وته عمر زه وی او پېښور چې دین دا ډیسټریکو زلوا او تحصیل 400 نو دغه دا خاص د عمر زو شي دن کې او زمانه ما عبدالرزاق و او عبدالرزاق دم والد محترم مال د خپل نوم اخو او دا غین علاوه لکه د عمر زو په علاقه باندې الحمدلله زکه چې زم کورنه دا ټول د دیوبند علماء سره تعلق ذکر لري ماشا الله چې زما نیکه هغه نه مخکې نیکه او والد محترم می او تر می دا له دیوبند فارغ دي ماشا الله او دا غن علاوه دا زموږ جون دی الحمدلله الته ځکه خپل مدرسه هم ده خپل نظام هم روان دي ماشا الله الله مهرباني زما بیا زویر عبد الله مولانا ماشا الله هغه زما نه بعد دا ټول باغ ډول د مدرسې سنبالي ماشا الله جی ماستر صاحب تاسو چې څنګه خبر وکا د خپل نوم عبدالرزاق صاحب جی او تاسو ته لکه مشهور تاسو په ماستر صاحب باندې جی لکه زم تاسو ته څنګه چې تاسو ته ویم چې یاره ماستر صاحب نو تاسو ورسره دا ذکر د ماستر صاحبونه کو نو دا ماستر صاحب تاسو ته ودی دا جی ذکر وي چې ما سکول کې د سکول نظر ریټایرمنټ زما وشو په سکول کې مې دومره زمانہ 60 سال زندگی تیر کړل دا غنه بعد به زما ریټایرمنټ شو خجی ها او په 14 باندې کنه خجی ها او ان شاء الله دا غنه بعد نو ځکه ما ته ماستر صاحب ځکه وي چې ما سکول کې دا سرویس کړی دی او هډ ماستر پاتې شه ماستر صاحب تاسو د ناتخوانه اغاز دا په کم سن کې کړو او سنگم کړو د ناتخوانه اغاز دا سو چې زه ډیر ماشومه د ما پیدایش سن 49 دی خجی ها دا غنه بعد 49 50 51 به چې 52 53 شروع شو خجی دغه زمانه کې د لاؤډ سپیکر نه وي خجی ها خو زما والد محترم الحاج مولانا عبد الخالق صاحب دی وخت کې نور الله مرقده هودي ما دا تربيت د ناتخوانه اغاز دا دغه د مخنه شروع شوې دي خجی ها او هغه وخت کې
د ناتوالې نظام داسې چې لوډ سپیکر نه وي خاجي بیا سنترپ پن کې چې لوډ سپیکر رااله خاجي نو زمنګ د علاقې او مازو شفولا ټن سرویس بیا وته وي خاجي اوی بیا د لوډ سپیکر رول وي خاجي او زمنګ د مرزو حضرت حافظ صاحب چې زمو فاکر ډیر وی ولید د ټول اولیو واغ استاد هم دی خاجي او د قادری شریف دی اولیو ګل خاوند دی خاجي او هغه کې زمنګ د جمع امامتیم شته خاجي ها د پخوانه د کچ دغه تقریبا 270 سال شو خاجي زمنګ نه کونه بیا امامتی کولا خاجی ادمه کې پټول مونږونه نه کېدل خاجی ها نه به دا غینه بعد قسم لکه زماز وی لګی کله زلا شم خاجی هغه جمعي خطابت هغه ان شاء الله د دربار کې حسین 53 کې لومبني دغه اغاز د اورس مبارک هغه بابای صاحب کې شروع شو خاجی د موږ نبار مقبره ده خاجی ها هغه کې شروع شو او دا به د شپې او د ورځې دا پروګرام خاجی نو د شپې به میلاد شریف او د ورځې به اغه مشاعره بوه خاجه ما والد محترم ما ته د وخت نه افغاني اخو دره سورۃ الرحمن سورۃ یاسین سورۃ غبن خاجه سورۃ ملک وغاش سمر داخیدا ما ته والد محترم دغه سنتر په دوران کې مخکې ما ته خو دیلو خاجه ما دغه دوران کې بس تقریبا قران شریف هم ختم کړو خاجه دای کی اغه د افغاني چې شروع شو نو حضرت مولانا ولم موسى زاروي سے بدغه وخت راته ادای به بیان وجي خاجي اي بازارين راتل خاجي ادای دوران جوړ منه غازم اجي محمد امين صاحب اغه یو ډیر لوی شخصیت خاجي دغه چې والي سي مرزه پرونی کې بوتل منو زي دم کړو ما خاجي او دغه نه بعد سنترپن کړو منه غازم د افغانان چې شروع شو خاجي نو دغه اجي محمد امين صاحب دغه صدر خاجي او اغه ارسي سنبالو او بیا بابا ما سمجه پغې کونی ولا مستری ته اور رسولم نو چې ما کله سورۃ الرحمن تلاوت وکړو خاجي او بیا دایي صاحب روبې مې وکړه دا مې دا ویناتوبې هغه نه پڅه مال خلکو ډېر نه ماتم راګره کښې وړو کوم صحیح خبره دا هغه نه بعد دایي صاحب زپه دې خپل باندې دلته کې په پتون کې ولم یو شل منټه دایي صاحب سویل خاجي او اخو بیا نور نه افغان زادي او نه افغان راغلو او نه افغاني کوله خاجي ها نو په هغه وخت کې یو شل منټه هغه سو وې او بیا دا مسواک غوته په خپل خلک کې واله او مال خلک راکړه نو هغه خوان چې زه وینا شروع کوم یاره بینه خوان زه ما اوس هم خدای ماشاءالله ماشاءالله زه دا وی غسانات نه ماته دا کوي دی به بډا می خو आवाज به دا ماشاءالله دا ماستر سی به تاسو خبره چې د اجي سیب کرامات دا کرامات دي خاجي ها هم کرامات لیدلې مې ماشاءالله ماشاءالله الحمدلله جی ماستر سی به چې څنګه تاسو وی چې را زه په نول سوا او نه سل وختم کې لګه نول سوا اون 1949 کې تاسو لکه همدار سفر مې تاسو چې لګه نن شروع شو 1949 کې تاسو پیدا شوم نو دغه ټیم کې چې اجي صاحب سره تاسو کړنه تخونی کول نو کم سه کم تاسو به سلور کالو تقریبا دغه تقریبا او خجی ها نو ماستر صاحب دا ټیم چې تاسو عمر دا وکړه دغه 15 کال تر رسیدم کړ خجی ها او جی خجی ها او الحمدلله د بابا ماسل د والي محترم ډیر احسانات دي خاجي ها ها او واجی صاحب ډیر خپل دعا کړو او به وزت لمراتلم جی خاجي خاجي ماستر صاحب تاسو عمر سامره دي د ما دی وخت عمر چې دا نه شروع د سفر ما شو چې پیدا شوم 49 بس 75 سال ته رسیدم خاجي ها ها ماستر صاحب غپ شپ هم لګي خبره تر بم کو د خیر سره خو غوړی ګران مینوال تاسو ډیر زیات په انتظار دي چې یاره د ماستر صاحب نو غوړی خامہ خاص کلام مو ورو خامہ نو زه ما چې تاسو خو خو یو زمو مینوال ته تاسو داسې یو خپل غونټ کلام چې دی تاسو پیش کړئ نو دا سیم بنده جی صاحب کلام مو تړون دي کوم ټیک دی ان شاء الله ټیک دی یم غلام دلبر استا کلم سلام دلبر استا یم غلام دلبر استا کلم سلام دلبر رستا یم غلام دلبرستا کلم سلام دلبرستا په ارزو دد ددل یم په ارزو دد ددل یم سبه شم دلبرستا کلم سلام دلبرستا سبه شم دلبرستا کلم سلام دلبرستا یم غلام دل بارستا کلم سلام دل بارستا کم ترین مری غلام یم کم ترین مری غلام یم لاس پنم دل بارستا کلم سلام
کلم دل برستا لاس پنم دل برستا کلم سلام دل برستا یم غلام دل برستا کلم سلام دل برستا یوم مشړ اختیار یوم مشړ اختیار نور تمام دل برستا کلم سلام دل برستا نور تمام دل برستا کلم سلام دل برستا یم غلام دل برستا کلم سلام دل برستا خلی درفت اچولی خلی درفت اچولی مالا غم دل برستا کلم سلام دل برستا مالا غم دل برستا کلم سلام دل برستا یم غلام دل برستا کلم سلام دل برستا دے زما پزلا کے نقشا دے زما پزلا کے نقشا مینوال بم یاد کو وہی دے زموں پزلا کے نقشہ دے زموں پزلا کے نقشہ مغل فم دل برستا کلم سلام دل برستا مغل فم دل برستا کلم سلام دل برستا ستا وسال رب نغوالم ستا وسال رب نغوالو پے کرم دل برستا کلم سلام دل برستا پے کرم دل برستا کلم سلام دل برستا یم خاشاک ستا دربار یم خاشاک ستا دربار خائفم دل برستا کلم سلام دل برستا خائفم دل برستا کلم سلام دل برستا او ما در افکری سر فراز ما در افکری سر فراز اللہ دموں کی سرفراز اللہ دموں کی سرفراز پا انعام دل برستا کلم سلام دل برستا پا انعام دل برستا کلم سلام دل برستا یم غلام دل برستا کلم سلام دل برستا زیادتر والو دل برانو زیادتر والو دل برانو احترام دل برستا کلم سلام دل برستا احترام دل برستا کلم سلام دل برستا یم غلام دل برستا کلم سلام دل برستا ز محمد امین فقیر ز محمد امین فقیر ز محمد امین فقیر ز محمد امین فقیر تلمودم دل برستا کلم سلام دل برستا تلمودم دل برستا کلم سلام دل برستا یم غلام دل برستا کلم سلام دل برستا یم غلام دل برستا کلم سلام دل برستا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ماشاءاللہ ماسٹر صاحب عالم کې د وخت دي زو کام دیکھو ماشاءاللہ یار ماسٹر صاحب موږ خپل جسم را په خو بد پیښ ویو الحمدلله د ورکوټوالې تر اوسه پورې د اواز اورونه دی اواز کې ماشاءالله اوسه پورې تر اوسه پورې دا سفر نه ماسو سو کې دی کې سفر لا لا لو احسان یا تاسو دعاګانې مشرانو ماسٹر صاحب خبر اتر خو ډیر خسته روان دي شپ شپ ډیر خوان کوي الحمدلله جی ماسٹر صاحب تاسو چې څنګه وې چې حاجی محمد امین صاحب تاسو په خپل حقیقت کې نو دی تاسو له لاړ م درکړی دي دا د کرامت نو تاسو تاسو یادی کی چې هغه ټیپ کې تاسو یا ربعی یا نات داسې کم یو چې تاسو ویلې و هغه به د حاجی صاحب ربعی و
ادا سلاغه سلام ما دا څو خدي وخت کې لاریادی خوستا پشان دلبر پیدا په جهان نشو ماشاءالله هغه سوق د چستا مخ ته حیران نشو دا روي خاجه ها ها دا مونږ اوریدلم دا ډیر ماشاءالله ډیر خسته خپل چلی درې دا په کیسټو کې مونږ اوریدل دا په یوټیوب باندې هم مونږ اوریدل دا جی ماستر صاحب د کیسټو دور ته بلګرا شو مونږ چې دغه ټیم کې تاسو د کیسټو ریکارډینګ او دا او نو دا کیسټو چې څنګه جی اولنی هغه شروع شو نو جناب شرولجان صاحب او وی ما په سوال جواب کراغلو او نو بیا زه دلته کړم وو ریډیو ریډیو خبرو بیا رستو کو او چون کې ما په سراله نو سر به ما یو سو کیسټ کړی او هغه دا وی ډیر خوښ شو اولنی هغه دغه وخت کې دا کیسټو شروع شو دا اسی ماستر صاحب تاسو ته یاداش کړی چې دا کم سن کې و دا یار دا سی مو یاداش کړی راځي خو کله چې اولنی هغه د کیسټ شروع کېده نو به زه وی راوخته او او یو تقریر ریکارډ کول بیا زه راغلم مجي جی او تاسو ته داسې پته لګی چې یاره مطلب سامره والیوم یا سامره کې څه تر اوسه پورې تاسو کړی یا یو شاګرد هم هم د کلی دی فل واحد نامه له ناغه چې نو خاطر راغلو تقریبا یو میاشت کېږي یو کیسټ ولاوي وي داغه ما سره دی وخت کې ستاسې کیسټ موجود دی ماشاءالله نو خلکو سره خوري شي وي نو ما ته پښمار کې نه راځي ماشاءالله ماشاءالله دا خوري زیات دي تاسو دا وایي چې مونږ ته پښمار کې نه راځي نو ما ته خیال کې نور نه راځي دا ماشاءالله جی جی ماستر صاحب تاسو تاسو اندازه لګی چې په دغه دور کې تاسو سره چې کسټ هم تاسو د کیسټو د ریکارډینګ کولو نو دا تاسو مرګري ناتوانان چې تاسو سره تاسو تاسو داسې اندازه لګی سوک سوکو دغه ریکارډینګ کې مطلب دا چې تاسو د کیسټو د دور چې په دغه وخت کې د ناتوانې غاز ډیر کم خجی خا لکه زمونږ نه خوشین نه ناتوان په سبا کې منشته کړ ماشاءالله جی بالکل او خو د پنجاب تم ډیر زما ماشاءالله نو دغه هغه وخت کې کسان کوم یو د زیدي ناتوان چې هغه زمانه کې راته دغه سنتر پن کې خاجي ها او یو په رحمان صاحب د ناقې خرقو خاجي چې براته خاجي ها نو د بل د بیا د ریډیو هغه څه چیرې شو ته بیا ویل ویم په دغه وخت کې دا د ناتوانانو دنګ لکلي مراد ماسترو خاجي ها او ناغه براته دا دا غدور خلق خو بوس ما خیال چې اوس مسو تاسو ګوندې دا سشته نشته پکې جی خاجي ها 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 اغه نطفانه لکه هغه وفات دي جی خاجي ها اوس په موږ ماستر سیب څنګه تاسو ویل د ریډیو دور ته بل غرا شو کنه چې تاسو ریډیو ته څنګه راغی او دا کم دور او کم سنو په دا دا یو وخت چې 67 کې بس منګ بد عبدالرشید صاحب اوریدو خاجي ها اوس وفات دي بهترین نطفانه د اکبرپور خاجي ها نو د دې ناتخانی بابا خاجي ها او یو مراد نیمه دغه د سډیرو سره ګلاباد وی دی کو خاجي ها او یو چې دی د د د فضل رحیم صاحب او یو مراد له چغه زندو خاجي ها ها نو خار خاجي دا برات دی با د سله ګډه دغه چې پښتونی مګنټه و د ګرمي خاجي ها نو پښتو د کوم د جمعې پر باندې بالا لایو نه شرکې د ریکارډینګ باندې کې ده صحیح خبره چې هغه د محرم پروګرام نو بس هغه زره علامه چې زم لا شمه چې زو رادیو کې او داخل شم اما ته مال به او چټ راک چې تب یو میاش پس راشي نو بیا به خیر انټرویو او بیا به که تاسو انټرویو کول بیا ورس بیا زه چر علامه نو لکه تنګ تکور ولا خلکم ډیر راغلی خاجي ها او دا وخت مې ربان چاش پیلې ولا راغلی خاجي ها او ناغه دغه وخت کې چې دی نو زرا لم عبدالرشید صاحب په زمو یوسف زلی خان دی الله پاکو بخې دی مو خاجي ها دا دلته کې دا ون ما اولنی هغه چې نه کین دا بیا دغه لکه سپتمبر نه لګولان دي زمو یو میاش مخ کې انټرویو شو خاجي نو موږ شپږ نه افغانان خاجي ها نو شپږ نه افغانان کې به چې زمو دغه شو خاجي نو بس بیا هغه شپږ نه افغانان کې زه وته ماشاءالله نو سن بیا دم اغا د ناسوانه د جمی پر 13 سپتمبر سن 1968 نه شروع ماشاءالله جی ماشاءالله چا تر اوسه پورې جاری دی ماستر صاحب غب شپ خو لګو خبره ترم کو خو زما زین کی اوسوال لذیذ تا بیا ما ناس نه جی ظاهر شي جی دا تاسو ته یو لقب ملو شوی د بلبل سرحد بلبل سرحد جی اوس سرحد نه دی اوس بلبل پختونخوا به مو او دا سه اوس لکه اکثر دا چې تا پروگرام لا شو نو بلبل سرحد او سره بیا بلبل پختونخوا وکنه نو دغه شو چې کله زه ریډیو تلالم بیا الله دې دغه دغه سب لډی عمر برکت ورکی بیا او دا خطابو کو په دغه وخت بیا دغه راغلو څنګه دا فلحه سب
ریڈیو پاکستان خبر ماسٹر صاحب شاعران خبر کم داسې شاعران چې تاسو خوښ دي هغه د کولنی اواز خو زما هغه چې شروع شو ابتدا دا خدای جی محمد امین صاحب د روبی نمودنات نو ما سره لکه تمام کتابونه موجود ماشاء الله جی خجی او ما ته ډیر دعاګانې کړې او زه به هر جمعه بیا راتلم ماشاء الله او لکه موږ بم دلته کې څه پسې کو خجی او باقی تاسو نور خبر چې وکړه د شاعرانو مطابق کنه نو خو اجی صاحب دی او لکه عبد الله بابا سره د ماډی ملاقات شوی ماشاء الله بیا شاه جان صاحب او مادل صاحب شاعر او خو قابل سړو او دا غیر نه علاوه چې دین لکه عبد الله بابا سره چې اول جمعه کې چې ما سبق یو زلاله ما نو ټکر ته بجې عبد الله بابا دې زیاته ته ماشاء الله جی پاته ټکر خجی ها نو زما هغه سره ولنه ملاقات دا اول جمعه نشو خجی ها نو ما دا ویناتو نه غړي زیات خوشاله شو نه شریف چې موي خجی بیا بغدا سی پنیاش کې بلته کې هغه تم اس کم دې سلو زراته خجی ها او بیا غ زمانه کې بل ته کې دم شرفو ته وړي راته خجی یو ډیر قابل شخصیتو دې بن فارغ مو خو بهترین ماسٹر صاحب څنګه تاسو شاعرانو خبر وکنو لګالمانو ته براسو تاسو دور کې یا تاسو بل فرض هغه ټایم کې تاسو دغه کوله د فنی کوله تاسو خلق دا ډیر رمان کړي دي مشهور مشهور د علمان چې کوم علمان علما سره د ملاقات او غیر سره لاس مینا تاسو ته خو دا زیات د غشي بي دي چې یره ملاقاتونه وکړه کله خو موږ لار شو او پیر سبا شریف ته لار شو خجی خان نو مولانا کنا پیر صاحب پیر صاحب شریف عبد السلام صاحب جی سر ډیر ملاقات شوی دی ماشاء الله دا غنا لوا غلم کو سزروی صاحب دی ماشاء الله مولانا عبد الحق صاحب دی مولانا سیم الحق صاحب دی ماشاء الله کنا دی وخت کر مولانا لطیف اللہ صاحب دی شمدانی صاحب دی ربانی صاحب دی او داګه حمد الله جان صاحب دی ماشاء الله زمو د کتزو حمد الله جان صاحب دی ماشاء الله دا سید تنگی زمو غ رحمت الله جان صاحب دی ډیر علماء یار سونو علماء او بلکې زو د دوی ما چې غلم کو سزروی صاحب مخامخ بالمشافه ما تقریبا دسو ملا دسو جل ملاقات شي ماشاء الله ماشاء الله ماشاء الله ماشاء الله نو دي کې مولانا حسن جان صاحب شو مولانا احمد علي جان صاحب احمد اغي درات له مجي حسن جان صاحب او بیا مولانا وی دیگر صاحب نو چا سم دي کنه نو لک وی دیگر صاحب بدا د دو چا صاحب ته براغه وی چې عبد الرزاق ماستر نات نی ویلې نو زه تل زه اغاز نه د تقریر نکوم ماشا الله جی دا جی سپ ځای کې دا ټول ته معلومه جی او زما ناتونه ته به جی دومره جړ اغه ما د خټول ناتخانه وی لکه په رحمان صاحب د زیدا غ ناتخان خو ما جړی نه دی خو چې کله ولبل صاحب نه شروع کی نو بس هغه د بغاو خلکو په غستې په خپل دی له زه اوس چې ماستر صاحب ګورم نو کله نه کله هغه هغه د والد صاحب کانفرنس مناوي کنه مولانا قاسم صاحب زه اکثر پکې تاسو پکې زه نه توانی ورم باندې زه لازم دی بالکل ما ته بالکل دعوت کې الله دې عمر کې برکات پات ماستر صاحب تاسو دا مخه غواز دی او دی اواز کې مړو د سره فرق هم تر اوسه نه راغلی اگر چې نن بیمار مې جی جی ها ها الله پاکم جوړ کړي نو زه دا خبره کوم چې یاره دي د پر تاسو استاد یا داس نور څه څه کوي اواز د پر څه کوي تاسو زه دا واز دغه د پر خو زما پروګرام دی چې زه لکه چې دارو ملو چې دا خدا حکیمی دی وي کوم کنه خوغه د پر ځ خپل لکه اصل شات خجی ها وسره پیپلی وته وي تاسو به نه پیژنې هغه ځان نه دوی د ناغه چوټه کې دي سره یوځای شي او سره د لاچینی دي شنو ندی غدانی چوټه کې او دا به موږ یوځای کو ندی نه بهترین دوی د اواز د پاره نشته ماستر صاحب غب خو ډیر خوان کی او خبر هم ډیر وګدې شي او ګران مینوال ګورې ډیر ستاسو د مونږ خبرو نه زیات ستاسو خدای مو نه شو کی دي چې یارا مینه د ماستر صاحب نه سو ورځې کې وخت مو سره کم دي او مونږ کوشش دا کوو چې تاسو نه پکې نه تاسو مونږ زیات ریکارډ کوو مونږ دا وایو چې مونږ مینوال ته تاسو
سو کلام وړاندې کوي ان شاء الله وړاندې وای کلورل کونو مکان کلورل کونو مکان ستا مخ منور مرحبا مرحبا یا مرحبا مرحبا یا مرحبا مرحبا یا مرحبا نازنین محبوب دا نازنین محبوب دا اللہ اکبر مرحبا مرحبا یا مرحبا مرحبا یا مرحبا مرحبا یا مرحبا الصلاۃ والسلام اے صاحب خلق العظیم الصلاۃ والسلام اے صاحب خلق العظیم اے دگمراہانو اے دگمراہانو نا پوہانو رہبر مرحبا مرحبا یا مرحبا مرحبا یا مرحبا مرحبا یا مرحبا نازنین محبوب دا اللہ اکبر مرحبا مرحبا یا مرحبا مرحبا یا مرحبا مرحبا یا مرحبا الصلاۃ والسلام اے شمع بزم اولیاء الصلاۃ والسلام اے شمع بزم اولیاء تد جملہ مرسلانو تد جملہ مرسلانو رب کل افسر مرحبا مرحبا یا مرحبا مرحبا یا مرحبا مرحبا یا مرحبا روسیا یو بیلتا میں زید اسری نشت دی روسیا یو بیلتا میں زید اسری نشت دی اے شفیع المذنبین اے شفیع المذنبین فورز د محشر مرحبا مرحبا یا مرحبا مرحبا یا مرحبا مرحبا یا مرحبا او بیلتا پدوانو کونو نلرم مقصود بل بیلتا پدوانو کونو نلرم مقصود بل وارم مرحم لتا وارم مرحم لتا دزل پا پرہر مرحبا مرحبا یا مرحبا مرحبا یا مرحبا مرحبا یا مرحبا اے چی صدر الاولا برمسند دیوان حشر اے چی صدر الاولا برمسند دیوان حشر اے معزز محترم اے معزز محترم مختار انور مرحبا مرحبا یا مرحبا مرحبا یا مرحبا مرحبا یا مرحبا پے ہزار تعظیم دم میں فرش دستر گو خور دے پے ہزار تعظیم دب میں فرش دستر گو خور دے اے دم محمد امیر اے دم محمد امیر محبوب دل بر مرحبا اے دم محمد امیر محبوب دل بر مرحبا مرحبا یا مرحبا مرحبا یا مرحبا مرحبا یا مرحبا کلورل کونو مکان کلورل کونو مکان ستا مخ منور مرحبا مرحبا یا مرحبا مرحبا یا مرحبا مرحبا یا مرحبا
صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. ماشاءاللہ ماسٹر صاحب ماشاءاللہ ډیر خسته خوند کو او امید دی چې ګران مینوال بم تډیر زیات خوند اخلي. ماسٹر صاحب تاسو کوم تعلق وانتي دا وای چې تاسو په دې نه خوانه کې کم کم زی پوره تدی یاره یی تمام صبح یو چترال تنم ته یو پاکستان نور تمام صبح سرات شي او بهر ته داسې افغانستان ته یاره بهر ته د کيو زلن پروگرام شو خو بیا د حالات خراب شونو قندوز ته زرتم نه پاتې شوم. ها جی ها او سوال جواب راغلی دی. ها جی ها غالبا 1500 پارن سال پاسپورت سم کوم نظر وانی. ماشاءالله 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 ډیره خدای ډیره خدای. ماسٹر صاحب تاسو ته چې څنګه پته دی تاسو د پخوا دور خبرې مو کیږي نو یو لندو الفاظو کې راته صرف دا مروي جی جی دا اوس دور ناتواني چې کومه ده د یوټیوب د لارې او د پخوا دور د کیسټو دورونو دواړو کې تاسو ته څه فرق کوي؟ فرق داري چې هغه زمانه کې لکه کیسټو پروګرام پخوا خو کیسټ نه وي پروګرام به او شو خلک به خوشاله شو دا به غم او خادي به چلم به شو واده به شو ختمونه به شو او بسری به لګیدل چې ماتونه کې ضرورت او ختمونه به شو خلک بلار چونکی به کیسټ دې ور شروع شو به به کیسټ نه کې تصویر خول لاته او جاو به داغه نه به چکل دا پروګرام د کیسټ راشي سر تور سي نه په کې دا ساوند سیستم ودا کیمرو دا پروگرام راغ چمو تا سو سسٹم وای نو لکدا چ بے شروع شو نو دیک دا اوس دا تکلیف پک اوس نیم اسوسی ای کہ ودو چ کیسٹ کی بغل تیرا غ بے بده واپس کو تکلیف بو لکا فن او مزه تیرا زیاته وا خجی ها اوس دا غین نورم جاته دا خو اغه مقام په خپل مقام دا نمبر 1 دورو نمبر 1 دور بغیر لوډ سپیکرو نمبر 2 بیس سپیکرو سره شروع نمبر 3 پکې دا پروګرام را روان دي دا شروع دي خجی ها دا ساوند سیستم شروع شو ریکارډینګ شروع شو کوم غلطی او سین نه او شنه واپس سميږي او زر سميږي نه پاتې شي دا که سره رواني او پروګرام جاری او کار کیږي نو اوس دور دا غنم الکه چې ټکنا وی دور شو نو ډېر بهتر شو. بالکل جی بالکل ما سنتیا ډېر را ماستر سي بس اوس په خوا خو به میلیونه ډېر زیات اوس همشته خو په خوا به لکه ناستم ډېر زیات وا خلک کې ناستم ډیر زیات نو اوس دا څه فرق محسوسوي په خو میلاد شریف کې اوس چې کوم میلاد شریف کې نو دي کې سفر یاره فرق داري چې اوس خلکو سره خو دا موبایل دور شروع شو نو خلک په دې لیدل ډیر کې او چې کوم مخامخ سړی لیکن نو د دې خوند ډیر زیات دا اوس موږ پروګرامو لزو خلک کېني برابر خو ډیر کسان کېني الحمدلله او چې بیا زموږ خبره پکې ورنو ویر وی غره روان دي نو خامخا بالکل جی بالکل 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 الله الله احسان نه دي مرګرو دا چې څوک کتون کې یو تاسو تمام څه په رات بیا وري دا دې دعاګانې بالکل جی بالکل خو دا ولي او د دعاګانو لاندې روانو کنه او د ډیرو له مو هغه یاد مونږ سره الحمدلله ماشاءالله جی ماشاءالله لګو زموږ دي مینوالو ته لګدام وای چې یاره شاګردان هم شته ستاسو جی نو شاګردان خو ډیر زیات دي عادي کې ولنه شاګر زما د موږ دا ترناب 400 دي خاجی آغا محمد طاهر خاجی اوس دی روجه کې وفات شوه دی خاجی نور اکبر خاجی آغا د حاجی ګل کرم صاحب زمو موزما شاګردو او وخت کې په زم کې سبق وی خاجی او دا غن علاوه بیا په صدې خبره شو کله لکه کلی کوم دی چې ساجد الله دی خاجی او ملایمو خاجی او جناب بشیرنا صاحب په کې سره فرست خاجی او زما بل شاګرد دی پی جی نه عبد الرحمن دی خاجی نو لکه ډیر دی نو چې په ترتیب کې کوم تقریبا دا 120 نه زیاتی خاجی خاجی ماستر صاحب تاسو له کله بشیر جان خبره مو کوم دام تاسو په شاګردانو کې راځي چې بشیر جان هغه وخت ډیر ماشوم خاجی خاجی او له کاول نه مینا ما سره پیدا شو خاجی نو دې بچو مرزو تلاغ نو زما مقتدیو خاجی او نغې اوس ما اوس سره رکشه دو په خو سره هغه د گاڑی و خاجی نو دې بچرا نغې نه ول ته پوس کو نو په خپل لږ کې کینو خاجی زمونږ زیات را وسته ماشاءالله دې تقریبا یو ډیر سوزل نو زیات راغلی هغه وخت دا ول نه مینا و جناب بشیر خاجی دې بډې راته ماشاءالله ماشاءالله ماستر صاحب خبر وتر خو ډیر زیات خوند کو غوښته خسته ولګیدو ناتوانیم پکې ډیر خسته ماشاءالله شو دي نو څنګه چې تاسو ته پته د وخت کمې د وژنه به موږ د پروګرام را غونډو جی ماستر صاحب اخیره کې کا زموږ مینوالو تاسو ته د الهاف استودیو په شیشه باندې تاسو ګوري جی نو که تاسو هغه تاسو د اوسنو ناتوانانو ته یا عوامو ته میسج ورکول غواړي جی نو ګران مینوالو دمګله محترم جناب بچا صاحب خبره ترې ما سره یو ځای تاسو ورېدي او د الحاف استودیو نه الحمدلله دا پروګرام دا ډیر خره وانی نو ګرانو مینوالو زما خبره ترې به تاسو ورېدي او تاسو ته پته هم ده چې ما دوی ته اومه
چې دا ناتخانه په دغه کې ا سینیئر سیاټی کې اتاو ست پتره چې دی وخت د ما 75 سال دا پوره شو 15 یا کال هغه مخکم روانم اگر چنه مده ما تاسو आवाज محسوس کړی خدا غ دواګار دینو اسه غر سي ټیک دی لیکن زه په خپل دی وخت زکام لکرانی ولی ما نو خفکه کې بنن تاسو ته ما د ډېر دا میسج او پیغام دی زما ګران کشران چې ما نه دی فاکم دا وسنی زلمی دی یا زمون شاګردان دي سپکه وفا شو سشته دي نو تاسو دا د غیش تاسو بد د مشران او ناتخانانو اغینه بد تاسو دا سبق دی چې ادب څه شي دی ادب په هلا قرینا ہے محبت کے قرینوں میں نو ادب دیر ضروری دی تاسو چې سه ملاوی په ادب به ملاوی مونږ تم چې صدا ملو شوې د مشران او ادب هم کړی دی ډېر اولیاء کرام سره زمانہ ست پاستا د سونو علماء سره زمانہ ست پاستا شوی دی الحمدلله اوغه وخرا روان دی تاسو ته مې دا خواسته چې کم ځکم تاسو کوشش وکړئ تاسو نه بدبو نشي دا چې بدبی دا بیر سړی عمر کې زوال پیدا کوي ناتخانه کې زوال پیدا کوي نو تاسو بل کوشش وکړئ چې تاسو له مشران سمره ناتخانان دي یوازې ځان نه یادوم تاسو دې تاسو هم چې مشران یا تاسو دې میدان ته کشران تاسو راولې او ته دامینه ورکه چې تاسو به د مشران ادب کوي او سبق به زده کوي دا چې مشران نه تاسو زده کوي دا وی په پل باندې دا وی په قدم تاسو قدم کید ان شاء الله تاسو له وخت پک ډیره کامیابی درکې ماستر صاحب ماشاءالله ډیر خپل پیغام هم زمو مینوالو لور کو دي او تاسو چې څنګه ویل دا تاسو بیمار مې او دغه سي زکام هم دي خدای الله مهرباني نو زه خو لاس په دوايم زمون ګران مينوالو ته درخواست ته چې ماستر صاحب د لپاره خصوصي دوا کوي چې د دې د اواز مونږ اورو د دې د فیس په دې دنیا کې خوريږي نو ګران مينوالو د ماستر صاحب د لپاره دواګان ډېر کوي چې الله پاک د ماستر صاحب په عمر کې برکت واچي سره تاسو ټول ماستر صاحب ډېر زیاته مننه کو ستاسو د دلته دراتګ او الله پاک د ستاسو دراتک د بایسه ثواب وګرځي امين ان شاء الله ستاسو سره ډیره زیاته مننه جی الله هم ډیر خوشاله باد ساته جی امين قدرمنو دا درون خو او مشر ملما ماستر عبدالرازق صاحب ما درکه اجازه تربر پروګرام پوری بل ملما سره بیا به ستاسو خدمت کې حاضرېږم دلوي الله پامان پا